کمنګ تنگ رو پولیس او دغه نمنګ په دې وړوم ولا چې تیل چې و په ځانې یو تنګی نیر غاړه لطیف آباد اوسیدونکو دواهان شمس الرحمن فضل حالق او مسلم خان د خانانو د زمکو او کورونو د روانه بې دخلی په ضد د مزاحمت اعلان کړی دی او ویلی دی چې که د زمکې مالکانو دوی د کورونو او پټو نه بې دخله کړل نو دوی به په خپل ځان او خپل ماشومانو باندې تیل واړوي او خودسوزی به وکړي. دوی د حکومت نه د خپل سر سوری غواړي ځکه چې دغه کورونه د دوی د سر په ټولو اهیرې اسره ده. نو باید اعلی افسران صوبایي او افاقي حکومت د نوټس واخلي او دوی سره د کیدونکو دغه ظلم مخنیوي دی وکړی شي. زمونږ جون نیو چا شرحمان دی جی او مسله دا چې زما د پلار د وختو مونږ سره دا پټی را سره دی او د دې وخته پورې مې پلار د مام څو کال شو زما کم از کم شپېته اتیا کاله خو زما کېږي اتیا کاله او دو سپور مونږ سره دی پټی دل خپل اقوار کړی دی او دا دوه کاله شو چې د مونږ سره کله پار څه چی خو مونږ یې پی کړی دی د په مونږ له دعوه کړی تحصیل کې او میا شل ورځې پس مونږ ته پته ولګېد تا به راته چې لکه تاسو بله خو په دغه کې دعوه شوې ده او تاسو د ځان دغه وکړي مونږ د هغې نه پس بیا لاړو چې مونږ بیا افسر مار صاحب سره دغه وکړو هغه وایي چې او تاسو بله کیس چالو شوی دی او خپل تاریخ له راځئ تاریخ مې له درک مونږ بیا تاریخ له تلي نو مونږ دا وویو چې زمونږ دپاره ان د حکومت هم دا وشي یاره مونږ ان دغه خلک یو مونږ دغه ساتو نو مونږ حکومت ته هم دا خواست دی چې زمونږ په دې خبره کې غور وشي کنه او زمونږ دې خبرې دغه وشي دی راغی برود راغی چې هلکه ستاسو په پلانې ورځ باندې ستاسو دخل دی دلته پولیس پولیس هم راغلې هغوی خو خیر دغه ونه کړو خو راغله او دا تپوس یې وکړو چې یاره ستاسو په پلانې ورځ باندې دخل دی مونږ دخل چې دخل دی نو هغه وشي او نو خو زمونږ سره غلی کېږي نو نه ټوپک چلو نه کال تستیا را سشته نه غریبانه وي د خدای تعالی را به شي حکومت به خپل دخل والي خو مونږ د حکومت ته دا دغه کوو د لیسیانو ته دی دغو ته ویو چې یاره تاسو کې فیسي یې کسه دی دوی ته دا دغه کوو چې تاسو زمونږ د دې خبرې څه دغه را وباسئ څه توضیح را وباسئ یرګې ته هغه مونږ ته نه کینی یرګا وځنه من یرګې ته نه کینم داسې خبره وکړي چې که دغه کوی وکړي که نه کوی نو بس د تاسو دغه ته نور څه ته نه یم تیار. جی زما نوم عبدالخالق دی. زما پلار نوم پرد خالق دی. زر عبداللطیف نسیم جی. جی په خان محمد خان دلته جی زمونږ سره اٹھارہ جرب پټی دی اکہتر کنال بارہ مرلی جی دای کې دا مسجد نواله د آغې کالج روډه پورې دا جائیداد دی مونږ سره مونږ جی دا زمیندارو د زمانه نه سن 1962 نه سن 1962 نه مونږ را روانو جی د سن 2012 نه پس په مونږ دعوه کړې دا د بې داخلۍ دا هغې مونږ سره چټونه مو مونږ سره دغه مو مونږ راغې بابت خ منډې والی دی خ دغم د سره کړی دی خو لیکن هغه خانو مونږ غریبو اوس خبره دی لراله چې مونږ ته عدالت ته ټول دا خبره پیش کوي چې تاسو فیصله وکړي مونږ جی بدماشان نه یو مونږ نه ټوپک چرولی شو نه کیسانیان کولی شو نه دا کونه نه مونږ نیمې غواړو چې یاره زمونږ له دې دا نیم پټی راکړي او نیم پټی مونږ له راکړي نو مونږ نیم پټی نه غواړو مونږ جی خپل سر سوری غواړو مونږ جی سن 1962 دلته راغلی مونږ د ده زمیندار یو د ده سره پاتې شوي مونږ د هر څه نه غواړو صرف مونږ له دې کټ سوری راکړي چې مونږ خو پکې اخر مونږ 1516 کړي د هر یو 15 شپږ شپږ اولاد دی مونږ کوم خو لاړ شو زمونږ ته اخر ځای خو یو حکومت ته مونږ ته ځای خو چې اخر مونږ ځو کوم خو عدالت ما ته وایي ته فیصله وکړه فیصله وکړه زه فیصله کوم وایي دا وایي ما سره دا فیصله نه کوي زه عدالت ته دا خواست کوم چې زه فیصله کوم ما سره خان محمد خان نه کوي کو تاسو سوای چیرې تاسو دوی د فیصلو کې تاسو ته زمونږ جاته چې مونږ له فیصلو کې دا وایي چې تاسو 2 لک روپۍ والے 2 لک روپۍ باندې نن سبا یو کمرم نه جوړیږي مونږ دا 50 پیتا تیا کسه کړه چې کوم دا په کم سیټ شو مونږ د دنه 2 روپۍ منالو 1 روپۍ منالو کروڑم منالو مونږ صرف د خپل سر سورې غواړو مونږ له دې جې دومره جیداد دا دومره سرا کې چې مونږ پکې وخت کو زمونږ کورونه دي مونږ جوړ کړی دي مونږ آباد کړی دي د اغې آبادی خو هغه قیمت هم دا مونږ ته نه لګی. نوم یې دوا خان دی او د پلار نوم یې محمد زرینو صاحب د دې اویا اتیا کاله دغه سې به کېږي دا په 100 روپۍ جرب به په هغه وخت کې شړې شامباړې وې زما د یادونه ده او د دې رور مې لږ لږ یاد چې نور مې مشرانو هغه مشر رور په نوم زما هغه ګرداورۍ چلېدی هغه مونږ بیا هغه مړ شو هغه دما څنګه بیا دا انتشار واچو چې داسې چل بی دا ما پټې پرېږدی نو مونږ بیا څنګه پرېږدو وي دا کورونه وران کې او دا شوکې په دې ځای په اوږه کې ځئ صاحب یو سره مالو هغه وته وي ته روغې کلې ونې دا 14 کړي چېرته لاړ شي جی دا خو هغه ماشومان لږ راغونډ شوي دي دا به ټول بیا راغونډ شي نو مونږ خو د حکومت نه د جګړې د خان محمد سره او نه د حکومت پولیس والی شو نه دغه والی شو مونږ به خپل جړه پر یاد کوو او که زمونږ پټی اړی او که کورم رانی مونږ به واړه د قلتی که مونږ تنګ کړو پولیسو دغه نو مونږ به په دې وړوم ولا چې تیل اچو و په ځانې مچو او دا ماشومان به زه بیا بوزم او په دې پول کې بیا کینوم د دنیا ته به یم چې ګورې وته کورونه یې تېروان کړو دا د قدی ناستې جاړې کواړي.
نو دے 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 زمان سر دا پیسلو کی یادی ولس کڑی منگ ولس کنال کورو ندی دے منگ لے جوڑ کی یو یو کنال دے سڑی پسر منگ باغی تنن وزو دا غیبا منگ لے انتقال را کی او دا غبرا کی او دا کورو ناز مکا بدا تپریرو جی زمان نم مسلم دے دا پلار نم چکم دے عبداللطیف تے حالانکہ دا کل زمان دا والی سے پنم یادی گی دلتا تقریباً چھ زمانی کر آگر و پسی میں تقریباً پسی سر کے وہ پلار و پاچو دا تقریباً تل لجرے پٹے زمان سرا دا خان محمد خان منگ ول اخپل عیسا اخپل کانم دانے جو گوڑا ارس ور کڑی دی تقریباً چیرا اوسے پمنگ بانے بیا دعوا کڑی دا چیرا منگ تا سلاد نہ ملاوی گی پاگی بانے چکنے زب ماں پٹی کی کار کو دارا پسے راگ پولیس را پسے راگ چیرا پتا بانے دعوا شوی زلان موتو اخسیب تا سلا منگ ارس در کڑی چیلان کے ماسا چٹو نم ثبوت امرا سراو ماں تو انہا ماسر بلدار نشتا ماں چیتا سلا نشتا ماں تا بے سپا ویری چیرا تا پریدا وہ انہا دا غزب قانونی طور بانے دا اخلم بیا چکم دے پاک تاریخونه د پیخورا پور زلاړم بیا مرالم چر سدی تلاړم بیا مرالم غزم غریبی رزان لا ز پخپل باندې مزدوری کوم په زمیداری کې وخت نتی ریږي د په بام باندې بلز بیا پولیس راو چو چیر تراشه پتا پس دخل او تیری اخر تراشه ما سره خبره تک نه بیا دل تراله چیر تاس ما سره خبره کې مې ځکه نه خبره کو نو چې کم خبره دی ما سره کړن مې لکه سب تاس مونږ سره کوي د ماتې چیر ز طالب 15 لک روپیه در کوم دلا په 15 لک روپیه باندې تاسو ماته دا وچې تل لس کړي باندې کوټه به اخلي که زه به اخلي که سبق کیږي هیڅ هم نکیږي روړه موږ به کاروبار نشه دي زمیدار تم قاتل بس هغه مرانه ختم شو بل خبره اوس دا تقریبا دا موږ ټول یو فهم دي دا یو فهم دي دا چې زه پاسه مړه وړي پول کې پټیان کې ساتم یا به زه خبره چې بل زه مې خپل نشه چې دلته کړه یو سم اخر زه په کوم طرف باندې ځم ضد ته دا خبره کوم چې روکه ته ما سره د حکومت پسه ته کینې که د جرګې پسه ته کینې که په اړ څه کې راشه ما سره تل اول خبره وکړه زه که انساني نه کوم ستا سره که انسانی ته خبره وکړه بیا به ډېر لرې ځي بیا ما سره پټې نیمې پټې به نیمې د کسانې په رول به را سه زه خو هغه شی زه تاسو نه کوم زموږ رولتي را چوره که چېرې دې ته دې جوړ کړو بیا به هم دقه شي یاد دې وي چې دغه کوټه سرله را روان 19 او 6 مارچ د بې دخل کېدو نیټه ورکړې ده چې د لطیف آباد خلکو پی سخت تشویش څرګندونه کړې ده فاضل شاہ شلمانی وطن نیوز نیرغاڑا لطیف آباد تحصیل تنگی